د احساس د غره چناره درنه لاړم، قدمونه مې وشماره درنه لاړم. په خندا خندا دې خواته هم راغلی، په ژړا دې کړمه یاره درنه لاړم. د مټې تحصیل باسخیلا گورنمنٹ پرائمری سکول خختو کې د محترم استاد شهریار خان عرف ښکلي خان د ریټایرمنټ په سرکل کې د 3 پوزیشنونو ترلاسه کولو او پوزیشن هولډرز ماشومانو ته د انعاماتو ورکولو په لړ کې یو خوندوره دستوره د مټې تحصیل معروف سیاسي او سماجی شخصیت نصر الله خان ناصر په مشرۍ کې راجوړه شوې وه چې پکې د سکول همه زده کوونکو هلکانو او جنکو د سکول همه سټاف پخوانو استادانو د ګورنمنټ هایر سیکنډري سکول درشخیل پرنسپل شوکت علي د پرایمري هډ ماسټر محمد زاده بټو د پی ټي سي کمیټۍ ذمہدارانو د شهریار خان خپلوانو او دوستانو په ګڼه شمېره کې ګډون درلودو. د استاد عمر سے په کوربتوب کې راجوړې شوې یادې دستوره کې د ګورنمنټ پرایمري سکول خختو طالب علمانو هلکانو او جنکو په زړه پورې حمدونه، نعتونه، نظمونه، ملي نغمې او تقریرونه وړاندې کړل چې له تالار څخه په درنو خاطرو ونازول شول. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى سخت لقلبي میدان حشر سرنگا دے کلا برازی یہ محبوب راش خلق سا پا انتظار دے کلا برازی. ماں باپ اس زمین پر لائے تھے آسماں سے پہنچا دیا فلک تک استاد نے یہاں سے واقف نہ تھا ذرا بھی اتنے بڑے جہاں سے مجھ کو دلایا کتنا اچھا مقام کہنا استاد محترم کو میرا سلام کہنا. تعلیم پجنئی اکاچ ٹول کو تعلیم ابتشی تعلیم پجنئی اکاچ ٹول کو تعلیم ابتشی ہم اسپن تعلیم ابتشی ہم بتو تعلیم ابتشی ہم اسپن تعلیم ابتشی ہم بتو تعلیم ابتشی. ادب بھی قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں استاد بھی ایک نگینہ ہے جنت کی نگینوں میں. جناب علی وقار طالب علم اور استاذ کا رشتہ تمام رشتوں میں مقدس اور پاکیزہ ہوتا ہے. استاذ وہ ہے جو گمان کو یقین میں بدلتا ہے. استاذ بنجر زمین کو کیلان بنا دیتا ہے. استاد وہ ہے جو جسم کی بصارت کو نکاح بصارت عطا کرتا ہے. استاد وہ ہے جو ظلمت کی ساموں میں سورج نکالتا ہے. پام کواد منی خوبی خی پختان ونکے پام کواد منی خوبی خی پختان ونکے دمر دیر بو جاڑم باران بدل راولم دمر دیر بو جاڑم باران بدل راولم یزڑ لگ ساواخل جانان بدل راولم. ہر مزدور زندہ باد ہر کے سال زندہ باد ہر مزدور زندہ باد ہر کے سال زندہ باد زندہ باد زندہ باد پاکستان زندہ باد زندہ باد پاکستان زندہ باد. تسو کی صدینم دے سبتا سبد زوری او تسو کی صدینم دے سبتا سبد زوری ددی خاوری دزور خونا دلی او نا لندن دے ددی خاوری دزور خونا دلی او نا لندن دے دا غرون می اڈو کی دی دا خاورا دا خاور می بدن دے. دا کله سلی په مخ کې لا د تشي کنجلې وکړه چې لاله شلو لاله وه. کله قیام کله
سجده کې راځي خدای ایمان باندې ته ویلېږم ستا یو بنده را لمانځه کې راځي. د یاد دستوري چیف ګیسټ نصر الله خان ناصر او نورو ګډونوالو میلمنو په یاد موقع د شهریار خان د غوره کارکردګۍ او بهترین خدماتو په حقله د خپلو خیالاتو اظهار سپدا ډول وکړ. محترم شهریار استاد صاحب په فروری کې بعد د ریټایرمنټ نو بیا پکې د سکول وخت نه راځي ځکه چې چټیانې دي او 1 مارچ باندې به سکولونه چالو کیږي. نو موږ وی چې د رخصتۍ پروګرام ټول کو. نن ډیره د خوشحالۍ خبره ده زینم په دې سوشل میډیا باندې چې دا فکر د خلکو په ذهن کې راغلی چې د استاد څومره اهمیت دی او چا چې دا اهمیت ورکړی دی هغه قومونه ډېر لرې تللي موږ نن په ډېره ادنا درجه کې یو خو بیا هم دا وایو که لیټ هم دا خبره مخې ته راله خو چې احساس وشي د استاد د خپل عالم استاد او عالم دې تا ته هم دنیایي او هم ستا دینی د آخرت جوړولو هغه ژوند جوړوي. شهریار خان زموږ یو ورور ډېر یو ښه استاد چې هغه خپل فرض سر ته ورسول دا د خوشحالۍ خبره ده خو لکه ماته پې ډېر زیات خفګان محسوسیږي د هغې وجې دا ده چې موږ ته به د ده کمی راځي نو الله پاک دې د په خپله زندګۍ کې په هر دور کې په هر پیریډ کې الله پاک دې خوشحاله کړي. شهریار خان چې دی زه د ده په ریټایرمنټ باندې خوشحاله په دې موږ ټول خوشحاله یو په دې چې په خپل ژوند باندې په خپل ژوندانه سړی خپل ریټایرمنټ د پروسس وکړي او روغ صحت سړي ته خدای ورکړي. یقینا دا د خوشحالۍ خبره ده. په بل طرف باندې موږ خفه کېږو د ده په جدایښت باندې چې دی زموږ مطلب د سکول نه وځي د ده خدمات چې دي لکه ما تاسو ته څنګه ووایي چې د دې سکول کې د ده ډېر زیات خدمات دي د ده د رزلټ لکه چې کوم زموږ سره د سکول د رزلټ راغلی دی زما تقریبا روشخېله کې 9 کاله وشو نو هر کال د دې سکول په فرق باندې رزلټ یقینا د دې استاد صاحب د ده د ملګرو د مهنت دی چې هغه د رزلټ په شکل کې موږ ته ریفلیکټ کېږي. استاد چې دی دا معمار قوم دی د چرته هم نه ریټایر کېږي. استاد چرته نه ریټایر کېږي. استاد همیشه د خپلو شاګردانو د عوامو او د معاشرې په زړه کې همیشه تل تر تله ژوندی اوسي او خدای دې الله تعالی دې د شهریار خان لا ډېر د خوشحالو ژوند او راتلونکی ژوند دې الله تعالی د خوشحالو کې کی او په راحته کی. زمونږ به دعا د ده دپاره دی چې الله تعالی دې کامیاب او بریالی کی. د دې نه مخکې دا سکول نه ومو او په دې سکولونو کې دا نمونه پروګرامونه نه وو. اوس د دې په برکت سره زمونږ سکولونه په هر ټول سرکلونو کې مخکې راځي. دا د دې د محنت دغه نتیجه ده. موږ به انشاءالله دې سره تعاون کوو. وخت تقاضا دي چې د سړی د عمر داسې زیات شي نو بیا د سړي مسلې ډېرې زیاتې شي د دې کې کمی راځي نو الله پاک ناراضه کېږي. نو شکر خبره دا ده چې موږ په دې وخت کې د ریټایرمنټ الحمدلله ثم الحمدلله چې په وخت باندې سړی ریټایرمنټ شي او الله چې له ژوند ورکړي. د کلي خلکو زموږ ډېر ښه خدمت کړلی د باسخیل خلکو دې استادانو کشرانو زما ډېر ښه خدمت کړلی. الله دې دې قدر وکړي. داسې الفاظ زما سره نشته چې هغه ته ووایم او دې دي په هغې باندې د دې دغه وکړمه جي داسې الفاظ زما سره نشته. زما ډېر قدر کړلی الله یې دې قدر وکړي. له دې وروستو شهریار خان ته درنو میلمنو په ډېره مینه او درناوي وار په وار هارونه ور په غاړه کړل او خپلې ډالۍ یې ورته پیش کړې. د دې سره سره د خښتو سکول زده کوونکو هلکانو او جنکو هم نوموړي ته د عقیدت پیرزوینې وړاندې کړې او هارونه یې ور په غاړه کړل. د دې سره سره په سرکل کې پوزیشن ترلاسه کوونکو او نورو پوزیشن هولډرز ماشومانو ته د چیف ګیسټ او نورو درنو میلمنو او استادانو په لاسونو ایوارډونه هم ورکړل شول. د پرنسپل شوکت علي او نصر الله خان ناصر لخوا په یاده موقع په سرکل کې پوزیشن ترلاسه کوونکي ماشومان په نقد انعاماتو هم ونازول شول.
د ټولنې په جوړښت او د هغې په پرمختګ او ترقۍ کې یقینا د استاد کردار یو بنیادي کردار دی. د ګورنمنټ پرایمري سکول خښتو په دغه خوندور پروګرام کې چرته چې شهریار استاد د دغه سکول شهریار خان د هغې نن ریټایرمنټ و. دغه ټولو استادانو په دې خبره زور راوړو چې هغې په دغه سکول کې ډېر زیات پیاوړی کردار لوبولی او د هغې کمی به پوره نه شي ولی په روغ صحت او دغسې په روغه سټه خپله ډیوټي او خپل فرض سرته رسول هم یو لوی نعمت دی. کیمرامین محمد سمیع الدین سره حبیب الله همدرد، باسخیله، خښتو، سوات.